الحمد لله وكفى والسلام على عباد الله الذين اصطفى اما بعد قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تر هر څه لومړی زموږ چینل ته دلته د زړه له تله ښه خلاص وایم. هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. قدرمنو نن سبا خو د هر چا خواهش ده چې فوټو ایډیټینګ زده کړي، مطلب د عکسونو ایډیټ کول او جوړول زده کړي. نن سبا ډېر زیات مارکیټ دی او هر څوک غواړي او اکثر خلک د دې څخه لرې وي، نو هغوی به ځي کاسخانو ته او هلته عکسونه وباسي او بیا ایډیټ کوي. نو قدرمنو زه په دې ویډیو کې انشاءالله تاسو ته یو څو داسې بهترین سافټویر ښیم چې په هغې کې تاسو کولی شئ خپل عکسونه بهترین شکل ایډیټ کړئ، چې څه رقم ستاسو خوښه وي تاسو کولی شئ هغه ایډیټ په هغې کې ایډیټینګ وکړئ. د راځو لومړی سافټویر چې دی هغه د وینډوز سره بلټن راځي. هغه ډېر یو ښه اسانه او داسې سپک هغه د سافټویر دی، تیار وینډوز سره وي، نو تاسو کولی شئ نه د هغې څخه هم استفاده وکړئ. مثلا زما یو عکس دی، زما د عکس دا زه اوپن کومه، اوپن وت فوټو. دا اپ چې دی قدرمنو دا د وینډوز سره دا بلټن راځي، نو دا یو ډېر ساده او د سپک هغه دی. تاسو کولی شئ په دې کې څه حد خپل نه دی عکسونه ایډیټ کړئ. راځو ایډیټ ته. ایډیټ ته چې راغلو ګوره موږ لومړنی چې دی کرپټ، موږ مثلا خپل د عکس کرپټ کوو، کوم ځای پورې زموږ په کار دا کرپټ کوو، مطلب هغه اضافه ځایونه موږ ترې کولی شو که نه. صحیح شو، دا ما کرپټ کړ. دا هم کولی شئ ورپسې برایټنس روښانتیا ورته ورکوئ. قسم قسم نه دی د برایټنس دلته آپشنز دي. مثلا دا د بل آپشن ګورئ، دا بل آپشن زیاتوئ کموئ، دا بل آپشن. د برایټنس مختلف آپشنز دي، ګورئ داسې کوئ، داسې کوئ، شیډو سوری ورته هغه کوئ، دا بل آپشن دی، ګورئ داسې یو فریم غوندې ورته جوړوئ. ورپسې کلر رنګونه، دې کې ګوره څه رقم رنګ ستاسو، دا د رنګونو اقسام دي، ګورئ قسم قسم کوي ستاسو عکس ته ډول ډول رنګونه ورکوي. ګورئ ستاسو چې څه رقم ستاسو طبیعت وي هماغسې به کولی شئ. ګوره ډېروئ کموئ په هر ځای کې چې ستاسو خوښه وي. بل ورپسې چې دی دا افیکټس دي، دې کې مختلف فلټرز دي، فلټر قسم فلټرز دي، دلته ډېر فلټرز دي. ګورئ ګولډن مو خوښېږي، دا فلټر مو خوښېږي، زیاته کمولی هم پکې شئ. ګورئ دغه افیکټ پکې ډېرولی کمولی هم شئ. دا مو خوښېږي، زاړه عکسونه که نه، دا مو خوښېږي، دا چې څه قسم ستاسو فلټر هغه افیکټس خوښېږي دې کې تاسو کارولی شئ. نو دا یو ډېر یو داسې ساده او بسیطه دی، دې کې هر څوک پوهېږي، هر څوک کولی شي چې ایډیټ وکړي. نو تاسو کولی دې څخه نه دی بیا کولی شئ دا کوم عکس مو ایډیټ کړی وي نو د دې څخه تاسو کاپي او سیف کولی شئ. دا بل چې دی قدرمنو، بل چې دی را به شو اډوب فوټوشاپ ایکسپریس. دا اډوب فوټوشاپ ایکسپریس دا د اډوب د کمپنۍ څخه یو جوړ شوی اپ دی، سافټویر دی، په دې تاسو کولی شئ خپل نه دی ایډیټینګ وکړئ د فوټو. نو ما ته ډاونلوډ کړی، تاسو به دې څخه نه دی د پلی سټور څخه به یې ډاونلوډ کړئ. چې کله مو ډاونلوډ کو دغه دی، نو را به شي تاسو به دا اوپن کړئ. مثلا راځم د ما بیل ګیټس عکس راوړم، زه دې کې
دغه چې دی لوکس مطلب دا ته د خپل عکس د سره رقم یو د سې لوک ورکې چې دا سره رقم ښکار شي ګوره بیسیک کې ګوره دغه اقسام دي پکې ګوره دا ډول دی خوښیږي دا دی خوښیږي ډېر ښه بهترین شیان ډېر ښه لوک ورکوي پکې ګوري قسم لوکس دی پکې بیسیک شو ورپسې دا شو دې کې نه ده ډول لوک ورکوي ګورئ قسم تاسو نه ده لوک ورکولی شي خپل عکس ته بل چې ورپسې ده دغه ده BMW کې ګورئ دغه لوکس دي هغه د زړو وختونو کوم عکسونه چې وو که نه هغه لوکس هم ورته ورکولی شي مثلا دا ګوره دې کې هم دا ډېر لوکس شته بل چې دی فوټریټ دا فوټریټ کې دغه لوکس دي ګورئ دغه شکل ورته ورکوئ دې کې ډېر ښایسته لوکس دي ګورئ 3D لوک ورکوئ ګورئ دا لوک ورکوئ بل نیچر ګورئ نیچر کې دغه ډول نه ده لوک دي ګورئ په ساده اصطلاح تاسو ته وایم چې دا ستاسو عکس رقم ښکاره شي لکه رقم لوک ورکړي ګورئ هر یو کې ډول لوک دي که هر یو ستاسو خوښیږي ګوره پاپ کلر ګورئ دې کې دغه دي دې کې مختلف قسمه دي دغه کې هم دي دغه ډولونه دي پکې اوس د هر یو خپل د ضرورت په وخت کې او د حالاتو مطابق دا موږ استعمالولی شو بل پسې کرپټ ګورئ موږ کولی شو خپل په دې کې هم کرپټ وکړو خپل د عکس ګورئ دا کرپټ هم کولی شئ پکې نه دی ګوره روټیټ لیفټ روټیټ دی right rotate there flip horizontal flip vertical the څومره زیاته څومره ورته کمه ها دا چې دی سایز دی په کوم اندازه ورته سایز ورکړي ګوره دا د سایز مکمل قسمونه دي ډول قسمونه دي ګوره ټویټر د پاره پوسټ کړه د انستګرام د پاره پوسټ کړه د فیسبوک اډ د پاره ورته ایډیټ کړه کنه د فیسبوک پروفایل د پاره ایډیټ کړه سکوایر فیسبوک کور فوټو د پاره ایډیټ کړه ارس مختلف د سوشل میډیا پلیټ فارمز دي دا غي د پاره تاسو ولته نه ده ایډیټ کولای شي یوټیوب تمنیل د پاره ایډیټ کړه او دلته سایز هم تیار شته نو ډول شته ګوره د سوشل میډیا هر پلیټ فارم دپاره تاسو هلته عکس ایډیټ کولی شئ سمه ده کریکشن کریکشنز کې څه دي دا د رنګونو پورې تړلې خبرې دي مطلب رنګونه ورکوي ورته کم قسم رنګ ستاسو خوښي ورته ورکوئ ګورئ بلیک شو وایټس شو ګوره شیډو کلر کې ګوره مختلف قسم دې کې کریکشنز دي ورپسې چې ده سپاټ هیل دا سپاټ هیل څه کوي مطلب د دلته په مخ باندې بعضې داغونه او لکې دا شیان وي که نه نو موږ هغه دلته په دغه برش سایز ورته جوړو او هغه ورته موږ هغه پاکولی شو مثلا کوم ځای هغه کېږي بل دغه ځای ورته نه صفا کولی شو سمه ده بل ورپسې چې دی ریډ آی مطلب دا
یا د چا د سترګې سوروالی لري یا کوم بل قسم رنګ د دننه په سترګو کې دا کوم شکل یا کوم رنګ وي پکې نو هغه ریډ آی مطلب د دې نه دا دی چې دا د سترګو سوروالی دا لرې کوي که هغه د انسانانو وي که د حیواناتو وي ګورې د انسانانو که د حیواناتو سمه ده ورپسې چې دی بارډرز دې کې موږ کولی شو خپل عکس ته ډول ډول بارډرز ورکو ګورئ دا قسم بارډر ورکوم دا قسم بارډر ورکوم دا رقم بارډر ورکوم مختلف قسمه بارډرز دي دې کې تاسو مختلف قسمه بارډر دې کې استعمالولی شئ بل ورپسې چې دی قدرمنو عرفان ویو دا یو ډېر بهترین اپ دی د فوټو ایډیټینګ دپاره ګورئ مثلا ایډیټ ته راځو ګورئ موږ دې کې څه کولی شو ګوره کریټ کسټم سلیکشن دې کې سلیکشن کولی شو مطلب دې عکس موږ کوم ځای سلیکټ کوو هغه اندازه به موږ دې نه کرپټ کوو کریټ میکسیمایز سلیکشن دې کې ګوره ښه هغه سلیکشن به موږ خپله خوښه کوو دې کې چې دي دغه تیار سلیکشنز دي دا قسم سلیکشن ورکړئ دا قسم سلیکشن ورکړئ لکه هغه بل کې چې موږ ما درته وښودو د سوشل میډیا مختلف پلیټفارمو دپاره نه دی عکسونه ایډیټ کوي نو دلته هغه سایز ورکوي ګوره هر پلیټفارم کې خپل سایز هلته سایز ټاکل شوی په دې سایز به تاسو نه دی دلته فوټو هغه کوئ اپلوډ کوئ دې کې ګوره دغه لاینز درته هغه کوي سمه ده ټیکس انزرشن دې کې تاسو خپل تصویر ته او عکس ته نه دی خط ورکولی شئ خط پې لیکئ مختلف خطونه پې تاسو لیکلی هم شئ دا واټر مارک ورته ورکوئ بارډر کرپټ کوئ ورته سمه ده کیپچر ویزیبل وینډو ایریا مختلف کوم ځای زموږ هغه کوم مشخص ځای زموږ هغې موږ کیپچر مطلب اسکرین شاټ هم اخیستلی شو ورپسې امیج ګوره روټیټ دا لیفٹ طرف ته روټیټ کې مطلب تو راتاویږي رائټ طرف ته کې فلپ ورټیکل فلپ هارزنټیکل فلپ هارزنټل فلپ مطلب ورټیکل کې که هارزنټل کې پوه شولې دا دواړه کولی شي لکه هغه په نورو کې مې تاسو ته وښودو بل کلر ایډجسټمنټ دا رنګونه منګونه ورته هم ورکولی شو افیکټس مختلف افیکټس هم پې کارولی شو لکه چې هغه نور کې مې تاسو ته وښودو دې کې یو بل دا بهترین اپشن دی چې کله مثلا تاسو خپل هغه ایډیټ کوئ خلاص شو نو تاسو کولی شئ نه دی دا ایکسپورټ کوئ په قسم فارمیټو کې دلته ډېر قسم فارمیټس دي هر فارمیټ چې ستاسو خوښېږي تاسو کولی شئ هغې خپل عکس په هغې کې ایکسپورټ کوئ بل قدرمنو دی جی آی دا GIMP 2.10 مثلا زه دا عکس راوړم دې کې سمه ده دا تقریبا داسې ډېر فوټوشاپ ته ورته دی ګورئ تاسو مختلف قسم دې کې ټولز کارولی شئ ګوره موو ټول دی پکې ریکټینګلر ټول دی پکې سلیکشن ټول دی پکې سلیکټ ټول دی پکې کرپ ټول دی پکې مختلف قسم ټولز دي پکې تاسو پکې دا نه دی خپل سره کوم چې تاسو ایډیټ غواړئ او ایډیټ کولی شئ تاسو مطلب ستاسو د طبیعت څه په کار وي دي کې ټول ټولز دي پکې ګورئ په اسانۍ تاسو پکې تاسو خپل هغه ایډیټ کولی شئ دا مختلف سیټینګز پکې شته نو قدرمنو موږ څه وکړه لومړنی سافټویر چې و دا موږ سره په وینډوز کې بلټ ان راځي دا وینډوز سره بلټ ان راځي د فوټو دا به تاسو دلته سرچ کوئ او دې کې به خپل فوټو ایډیټ کوئ بل چې و موږ سره اډوب فوټوشاپ ایکسپریس دا تاسو کولی شئ د مایکروسافټ سټور څخه په اسانۍ ډاونلوډ کړئ دلته به فوټوشاپ ایکسپریس ووهئ او دلته به ډاونلوډ کړئ دا دلته به کلیک کوئ دا به تاسو ته نه دی انسټال اپشن درکړي تاسو به نه دی انسټال کوئ
نو تا مایکروسافټ سټور نه په اسانۍ اخیستلی شي، نورو ځای کې دا په اسانۍ نه پیدا کېږي. بل 2 سافټویر چې وو هغه دغه سافټویرز دي. لومړی چې وو عرفان ویو دی، دا د دې خپل یو افیشل هوم پیج، دا د دې یو ویب سایټ دی، د دې څخه تاسو دا په اسانۍ ډاونلوډولی شئ. دلته به کلیک کوئ، 40 بایټ هم شته، 32 بایټ هم شته، هر یو چې ستاسو د سیسټم مطابق وي هغه تاسو ډاونلوډولی شئ. بل ورپسې جی آی ایم پی چې دی دا هم تاسو د دې څخه په اسانۍ ډاونلوډولی شئ. دلته به ډاونلوډ باندې به کلیک کوئ، وری به شی نه دی، دلته به ډاونلوډ دې باندې به کلیک کوئ، ډایرکټلی به دا ډاونلوډ شي. نو قدرمنو د دې سافټویر او لینک ما په ډسکرپشن کې ایښی دی، تاسو د هغې څخه په اسانۍ اخیستلی شئ، دلته پیسټ کولی شئ او ډاونلوډ کولی شئ. نو قدرمنو په دې هیله چې دا ویډیو مو خوښه شوي وي، د چینل سبسکرایب کول مه هېروئ. نو اوس راکړئ موږ ته اجازه، هر چیرې چې یاست ښاد، آباد او خوشحاله اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.